افریدي صاحب لا بلنه ورکوم چې روشي او خپل خوندور کلام هم پیش کړي. چینار افریدي صاحب مننه ټولو ملګریو چې صدارت یې راکړلو. حقدار خو یې نه و، خو بیا هم ډېره مننه کوم. و غزل به ته ووایم چې غزل مطلع دو چې ستا د مخ رنگ هو به هو لکه د ګل رنگ، ستا د مخ رنگ هو به هو لکه د ګل رنگ، دا زما مخ لکه ستا دی د وربل رنگ. مننه. ستا د مخ رنگ هو به هو لکه د ګل رنگ، دا زما مخ لکه ستا دی د وربل رنگ. و زه د مخ کې په شان نه یم پاتې شوی، زه د مخ کې په شان نه یم پاتې شوی، پاین کې مې کتلو چې نن خپل رنگ. مننه. زه د مخ کې په شان نه یم پاتې شوی، پاین کې مې کتلو چې نن خپل رنگ. او ستا ماران ماران کاکل په خوب کې وینم، ستا ماران ماران کاکل په خوب کې وینم، کانا وینم په خوب کې د اجل رنگ. مننه. چې ته نه وې څه مازه د مې پل نه وي، چې ته نه وې څه مازه د مې پل نه وي، او په تا جوړ وي په مې پل کې د مې پل رنگ. مننه. چې ته نه وې څه مازه د مې پل نه وي، په تا جوړ وي په مې پل کې د مې پل رنگ. او شعر دی چې د یار رنگ مې ته خپا ماش سپرلیا، د یار رنگ مې ته خپا ماش سپرلیا، ښایسته یې دی له تا نه یو په سل رنگ. مننه. مکتې شعر دی چې چینار داسې عجیبه غزلې لیکي، چینار داسې عجیبه غزلې لیکي، او کله کله یې وي داسې د غزل رنگ. مننه.